Assalamu alaikum khugo kutun ko makhine video ki ma tasu ta wildcard bare ki khabar kade we awagi bare ki tasu ma information aga share kadiu aw be ma tasu ta the file da kam chi tasu pa screen bandi khari de bare ki khabar ukni no badi files bani ma asterisk wala option use kawalo no aga ba mung ta result lag different ra kawalo no be ma tasu ta wi chi da yo command de no command keyword de no de wachina mung ta chi kam result ra یا الگ ڈیفرنٹ را کای نو تاسو دوی چې تاسو باندې د خاص تور باندې خیال ساتای نو دی وجه نه زه تاسو ته فایلز نیم په دی فایل نیم باندې لګ بدل نوم تاسو تک دا لګ اس ور سره زه یو ځای کوم چې سکیږي آیا موږ ته ریزلت څنګه را کوي بیا په استریک باندې ماتا ستا دا دا کریئٹ کو دا فائل ماتا ستا کریئٹ لا فائل وز کریئٹ کو نوٹ زبٹا چونی کا واسه ہی شو اوکے واس لس چک کو نتا سکتے شی فائلز مو تے کریٹ شو نئی ہر روز بہو روز بہو تا تا سے چلو گا ما جسو مہم ہم فائل فائلز نوم باندھی سی سو نتی گنا نو اگا بٹول تا تا سے کما ڈیلیٹ لما نو یاد ساتے چکم کی دا فائلز تھی اس پہ کی موجود دے صحیح شو نو اگے دا پار وز سوا کما تم کو تا سکتے شی ما کی جما کم ڈائریکٹری کریٹ لے گنا اگے ڈیلیٹ کول دا پار ما سے چلو کو ما با دا کی ورڈ اور کو دا کمانڈ او بیا به ما هغه چې څومره فایل ما ډیلیټ کوله هغه به مې ټول ورکړم دا څومره ګران کار دی هغه ټول چیز ورکوم نو دا د دې ډیلیټ کول د پاره زړه ته آسان طریقه خې ما په دې وایلډ کارت باندې مونږ یوز کول شو نو هغه به تاسو به سیمپلی سو کوي تاسو به آر ام ولي کوي تش آر ام به پریس کوي او سب ولي کوي فایلز ولي کوي فایلز ولي کوي او استریک بور سره ولي کوي نو چې څومره هم فایلز دا فایلز چې په نوم پکې راځي کنه په کوم هم فایل کې دا فایلز نوم راځي نو هغه به تاسو ته کی هغه به تاسو ته ډیلیټ لینز انټر پریس کوم نو زه وس ال اس پریس کوم چې آیا دا فایل ډیلیټ شي دي او کنه نو تاسو کته شي مخکې ما تاسو ته دا کریئټ کلا دای دا ما تاسو ته کریئټ کلا او په دې کې تاسو کته شي چې دا نشته دی هغه ډیلیټ شي دي زه اوس دا شان دا ډیلیټ کوم زه ګورم چې دا هم ډیلیټ شي دا هم ډیلیټ شي خو زرد ډیلیټ شي یعنی فاسټ ورک باندې زه ډیلیټ کول غواړم نو چې دا ډیلیټ کوم نو آر ام بولی کما آر ام بولی کما او فایل بولی کما فایل مولی کو نو ما تاسو ته چې فایل سی شي دا یو کمانډ دی دا کمانډ نو زه اسی ګورم چې په ډیلیټ کول باندې دا کمانډ د دې رېزلټ مونږ ته صحیح راځي یا آوټپوټ د دې مونږ ته صحیح نه راځي نو هغه د پرمبز استریک دی باندې پرېس کما نو تاسو کته شي دلته کې مونږ ته اپشن راغی چې کین نټ ریمو فایل از ا ډایریکټری چې دا سې شي دا یو ډایریکټری دا نو هغه د بار بس په کې په مینس کې ماینس ماینس ار هغه ور کما اوس چې کوم جا ډیلیټ کیږي او کنا نو وس شو دا اوس ډیلیټ شو اوس لیست چې کوم تاسو وس کته شي ډایریکټر دیار سره نو د دې ماینس ار دا کمال دی او د دې استریک دا کمال دی چې تاسو به دا ټول فایل نه ورکوي بس صرف دغه نوم به ورکوي دا ټول فایل به تاسو ته ډیلیټ شي دغه شان تاسو چې څومره ډیر شه ډیټا وي بلا شه هی جمان ټپ ډیټا دغه شان وي او پای کې تاسو فایل تاسو ډیلیټ کول غواړي چې څومره هم فایل سي پاغه نوم باندې نو هغه اخره کې تاسو صرف پاغه فایل نوم لیکو استریک پرته ولي کوي هغه ټول ار سب تاسو ته ډیلیټ شي او که پای کې ډایریکټری موجود نو ډایریکټری د باره په کې تاسو ماینس ار دا ور کوي نو دا به تاسو ته ډیلیټ شي نو غره څومره آسان کار شو څومره ګران کار اته ته څومره آسان نو کو یعنی څومره فاسټ ور کوي تاسو ته ور کو نو دا کمال دی د سې شي دا کمال دی د وایلډ کارت اوس په کې دا ډیټا سنورم مینج کول غواړم زه غواړم چې څومره هم د دیزه پوری لکه 10.10.10
دی پر دی پنوم باندې چې څومره په دې کې فایل وي هغه په هر ایکستنشن سره وي کنه دا دې موږ ته ریموو کړی شي چې موږ تر لږ ټیم ماحول ورم صفا شي صحیح شو نو هغه لپاره بزتا ست وخم چې ال اس بو وای چې تاسو اول وګورئ کنه چې لیست تاسو چې کې چې څومره دغه فایل په دینوم سره موجود دي نو هغه لپاره به تاسو ال اس ولیکئ او چې کم فایل تاسو سرچ کول غواړئ هغه به تاسو ولیکئ نو زه سو دا کته غواړم دا سرچ کول غواړم زه دا غواړم دینه مکه بس سو کوم سلیش ورکړم دین مخ کی بس اسٹے ریکارڈ دا بس لری کما تاسو ګورئ ما ول ال اس باندې دا وکړو د دې مونږ لا نو سچ فایل ار ډایریکټری دې مونږ ته نه راړولا چې په دې نوم باندې څومره هم فایل دی هغه مونږ ته نه راړولا به می بل شان افسن ورکوم هغه مونږ ته نه راړولا خو به می صرف اسٹے ریکارڈ کو لاست کی تاسو کتے شي چې اسټریک مور کولی مطلب چې څومره په دینوم باندې فایل دی هغه ټول مونږ ته هغه لیست کړی شي هغه مونږ ته د دې لیست پلان اوس په اساس مونږ د ریمو کول غواړو مونږ ته دا ټول ډیټا راړه د مونږ ته فلټر کړه په دې ټول ډیټا کې د مونږ ته فلټر کړي دا څومره آسان کار وشو زه اوس دا ډیلیټ کو غواړم چې ډیلیټ کوم نو سیمپلی بس د ال اس په ځای سو لیکم ار ام بولی کما ارے ماحول کلو دم تو ڈیلیٹ شو او زو لسٹ بیا چکو ما نو ماحول لگ نورم صفا شو ز نورم دا ڈیٹا ارگنائز کول غاڑ ما نو زو ز غاڑ چ دا سمرا ان میپ او جی ان میپ ایکسٹینشن باندې چ سمرا ہم فائل دی کنا اغه دی په یو الکس ڈائریکٹری کی ز شامل کرم یعنی اغه پر یو بیل ڈائریکٹری جوړا کما اغه ته دا وروا چ ما چ ماحول نورم صفا شی زو ټول ناول ڈائریکٹری جوړا کما ان میپ سره ما ډایریکټری جوړ کړه زه اوس غواړم چې په ان میپ باندې څومره ما سره فایل موجود دي نو هغه د بر وتاسو ال اس لیسټینګ چیک کړئ نو هغه لیسټینګ بارے کې تاسو ته لګ ټیپس خېما که تاسو زه اوس تاسو ته لیسټینګ بارے کې لګ نور انفارمیشن ورکوم په دې اسټریک باندې که زه داسې چلو کوم ایل ایس او لیکم او بیا سپیس اسټریک ورکم او بیا ډاٹ ان میپ ورکم نو موږ ته وسخی نو موږ ته ان میپ والا هغه ټول وښودله که زه اوس داسې چلو کوم زه یم چې دا په دې جی ان میپ کې خو هم دا د ان میپ شته کنه زه یم چې دا د پکیم راوړی موږ ته ای خیال موږ ته صرف دا ان میپ والا راوړو جی ان میپ والا روانړول په کار چې دا هم راوړی موږ ته ځکه چې په دې کوم ان میپ شامل دی نو هغې د پاره به تاسو چل وکړئ هغې د پاره به تاسو داسې چل وکړئ که نه چې د دې ډاټ نه پس به هم تاسو اسټریک ورکړئ اوکې اوس تاسو کدی شئ جی این میپ والا موږ ته راواړوله نو اوس دا موږ په اسانه سره موو کولی شو دا ټول دې ډایریکټری ته نو هغه به موږ څنګه موو کوو نو هغه به موږ ایم وی ولیکو او دغه شان اسټریک به ورکو ډاټ اسټریک به ورکو او دغه ایم میپ ورکو او کم ځای ته موږ کول غواړو روټ کې به چرته لاړ شو ډاونلوډس ته ډاونلوډس کې به چرته لاړ شو ډاونلوډس کې به موږ لاړ شو فایلس ته اوکې د غلطۍ زه ریمو کول غواړم اوس لسټنګ چې کوم لسټنګ ما چې کو دا خو موږ نه شو زه سی ډي چې کوم سی ډي زه ان میپ ته لاړم ان میپ سوس لسټینګ چې کوم دې مو شی ویډیو کنه دې ته نه دې مو شی وری که څه بیا دا چل کوم زه دا پور فات نه ور کوم صرف دا کم ان میپ دې دا ور کوم ډایریکټری دا ور کوم ٹھیک شو ډایریکټری ما ور کړه نو سچ ډایریکټری فایل اوکې دې دا بار زه دا فات پورا سپیشل فات بزور کم چې سمره هم کم فات دی کنه نو مو په ولي کما مو کې بزولي کما روټ کې بزولي کما په زینو سیستم باندې دا سی کار کوي لکه چې موږ څنګه د غشن په کم ډایریکټری کې موجود پای ډایریکټری کې موږ د غشن موینګ کول شو کنه خو دې کې نه کوي بیا کار نه کوي کنه تاسو به چلو کې تاسو به چې سمره فات هغه به صحیح ور کوي نو زه به ډاونلوډ ستلار شم ڈاؤن لوڈس کی فائل کی دی
کم دغه سره دی زبه استریک ور کما ډاٹ پور کما استریک پور کما او ان می پور اواز جس چکم زی ته دغه کول غوړم مو کول غوړم مغه فات بم پور ور کما نو هغه پات سی شه دی روټ او روټ کی په ډاون لوډز دی ډاون لوډز مو ور کو او به ډاون لوډز کی فایلز دی فایلز مو ور کو او فایلز کی بس دغلته کی ان می کی زا ور کول غوړم ان اوس تاسو کته شی لیسټینګ ما چې کو نو لیسټینګ تاسو وکړو چې ان میپ کې د غار سره موو شو زوس سی ڈی ډاٹ ډاٹ یو بیک سم اوس لیسټینګ چې کوم چې آیا موو شو دی کنه ان دا سکسسفولی موو شو دی نو د موو ته بار تاسو لکه اوس په کوم ډایرکټری کې موجود دی کنه تاسو به پورا پات ورکول ته ضرورت نه وي کدا سی کار نه کوي کنه به تاسو پورا پات ورکوي لکه څنګه چې ما ورکو اوګن دا آسان طریقه ده موو کولو اوس که تاسو خیال یې مونږ ته صرف ټیکسټي والا فایلز دا مونږ ته دغه چې پاتې شو نو زه غواړم چې دا ټوټل ټیکسټي فایل شي دې ته پر زه بیل دغه جوړه کما ډایرکټر جوړه کما او هغه ته دا ور واچوم نو زه ور کوم اس او ټیکسټ ټیکسټ زه ور کما دې باندې زه ډایرکټر جوړه کما او موو سوول کما موو سوور کما او نو دغه فات به زه واپس ورکوم کنه اسانتیا د پاره به زه چل وکم زه به صرف دغه د نیم چینج کما کم ته چې ډایرکټری ما جوړ کړل کنه ټیکسټ ټیکسټ فایل باندې ما ډایرکټری جوړ کړل او زه دلته کې راځم دا لک چینج کوم دلته چې ورکم ټی ایکس ټی ایکسټینشن ایکسټینشن ما ورکوم اوس چې کوم ایل ایس چې کوم تاسو کته شی مونږ ته دا ټول ډیټا څه شو ارګنایز شو د دې نورم چې کول د پر تاسو ټری وای نو ټری کمانډ نه دی انسټال ول د پر ودا تاسو د طریقو وخم چې ټری کمانډ بسنګ انسټال وای شي نو وروسته ویډیوز کې وزه تاسو ته انسټالیشن چې فایل بسنګ انسټال وای دا شان اپډیټ اپګریډ او دا سیزنل څه تاسو ته خیمه نو فیل حال د پر تاسو اجازه غواړم د لا پامان